عزیزانو ز نن خلاف توقع گرفتار کړه ستاسو مخې ته راوسته شوه. انګريزانو اړپړک چاو دی او د مولا په نیو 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 انګريز ختم شو د دې ملک نه، خو مولا ختم نه. د پاکستان حکومت هم زړه بالکل خلیل راغله ده په مولا نیو نیو نیو. دوی هر اقتدار چې راشي اقتدار ختم شي خو مولا نه ختمي. بل دا چې دا دین په یو مولا پورې موقوف نه دی چې یو مولا به ونیوی شي نو ګینه دین به ټول منجمد شي. نه جی الله د دې دین حفاظت یوازې په مولا نه دی کړی، د دې دین حفاظت الله په ماشو کړی دی، الله په مارغانو کړی دی، د دې دین حفاظت الله په کانو کړی دی، د دې دین حفاظت الله په سیلې او په طوفان او په اوریازو کړی دی. که مولا نو نوز با گوگشتو آواز سوک کئی، مولا ختم شو، گوگشتو آواز لبو مارغان پیدا کی. مولا نیو سرکار نکیگی، د مولا چی کم مشن دے آپ ملک کے راوستو سر بکار کی. عزیزانو ما ته یو خلجان دی دماغی د چپړاسی نه ونیسا تر صدر پاکستان پورې څومره سرکاري مشینری چې دا ټول چغې وایي چې اسلام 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 په دې ملک راوسته پکار دی پکار دی پکار دی پکار چغې وایي ټول چپڑاسیانے وہی، افسرانے وہی، وزیرانے وہی، صدر صاحب وہی چے اسلام راوست پکار. رکاوٹ سدے رکاوٹ سدے زما ذہن کے رکاوٹ بل سے شے نرازی سیوا دا خزورا. پدې ملک اسلام راوستو کې لوی رکاوټ خزي. عزیزانو د دې داسې مثال تقریر نشته، خبرې دي، سوچ دی، کاڼي په سر پورې تړلي دي که سرونه دي در پورې. په خبره ولې نه پوهېږئ؟ رکاوټ ولې دی؟ ځکه چٹانگا کے سڑے ناستی او یک دم دا اس پہ واگی اشلی چی واگی اشلی گی آغا اس پا بیاد چاپلار نشی راٹنگو لے آپ منڈش منڈے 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 اٹو ہے اٹو او پیڑا تباہ ہوئے اٹو ہٹو چے ہٹو دوست پا خلاصا. سورلوم بیڑا تبا د ټانګیم بیڑا تبا اسپا کپ ونه ورغا کپ دکان ورغا کپ کنده کې ورلا غړا غړا اوه غر تبا اسپا ماتا ټانګم ماتا د اسپخپې ماته سورلې زخمی مړې غر کې تبا څه چالو شوې جی واګې وش د پاکستان د خزو واګې شلې دي. غلط نه وای واګې شلې دي
راوزی د کورا ته به لار پرېږدې لکه اسپه چې په منډه شي نو ته به دکان ته منډه کوې چې لرې شي بیړم ورکړي نو دې ته به ته لار پرېږدې دې به دا چل کړی دا په دې نه کېږي ته به لار پرېږدې کنې د دې واګې شلېدلې دي دا تا چټنې کوي دا څه ملک دی دا څه خلق دی قرآن تاسو وایئ چې قرآن او حدیث ویل پکار دی انہیں فضول گنا دی کیا ضرورت ہے تسی اے کہنے انہیں گلا دی کیا قرآن نے کیا ہے نا وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی قرآن ویلی دی وقرنا فی بیوتکن اے پیغمبر خزو توایا چی تاسو پکور کی کھیلئی قرار نسائی فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی قرآن ہے دا سوک چی داو یر دی خبرو سزر زمون بالا مانے کی او جولاو سن 73 کے جیل کے اوما چی بار روتم نو جمعہ و رضوہ دے ما تراغے ما تے مولی سے رکے کا بلا پہ واچوا او قال اللہ و قال رسول آیدہ نور خبر پریدہ نمال واللہ چو ٹک دے ہوئے قال اللہ و قال رسول ہوئے جمعہ و رضوہ ما دا سے بیا شروع اکڑا چی منزو شما تیوی چی یرا وقت نشو روکی کزم قال اللہ و قال نو جولا اس پا دیئے نا پوئی دو چی قال اللہ سمانا و قال رسول سمانا اس خو ملک دا سے شو پیسی او دولت چی چا سر راغے داغا نصبم پٹ شی معززم شی آغا شریفم شی پڑا لکھم شی منگ جاہلان اس خو وقت وَإِذَا کی لاست پسرد سروی تو تیان تلان دے دزان ویرونا کوی زاغان کی لاست پسرد سروی تو تیان تلان دے دزان ویرونا کوی رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراض نہ کری زاغان کے لاست سرد سروی تو تیان تلان دے دزان ویرو نہ کری رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراض نہ کری نن رزالت زمانے دا معززین دی او شریفان دا زمانے دا رزالہ گرلیش خپن شئی تاسو جنازوں کی کل اتفاق شی تاسو گو رہا ہے چھ دا مسلمان جنازہ چھ سوک گئی دا دا کم قماش خلق دے او دا لری لری چھ والار دی دا سوک لری لری چه ولاری دا سارب دا ریک مال کڑی او پالش کڑی معززین دا لری ولاری او ما او تاغند شیخان میخان دا راشو دا مری جنازه الکه دی والی نیز دین رازی ولی دا معززانو عرض داو چه دا معززین دی مسلمان مردے جنازه نکی آزانو شو جمعہ تن رازی رمضان میاشت رالا روجہ ننیسی دا معززین دی
څوک جمعات ته لاړو دا رزیلان چا روجي ونیوې دا رزیلان دي چا د مړو جنازې کولې دا رزیلان دي چې چا دا نه کول دا شریف زاغان کې لاست په سر د سروي توتیان تلان د ځان ویرونه کوي رزیلان پاسی عبدالعظیم په شریفانو اعتراض نہ کوي لاڑا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑا آغا وقت آغا خلق لاڑا آغا نیکان لاڑا آ معززین لاڑا آ شریفان لاڑا نن آرسا دولت سره وابسته پیسې وي دولت و بنگلا وا موټرو ته معزز میں ته شریف میں ته ارڅه دادی نو ته بیوقوف غریب سړی د 1 کروڑ روپو خبره وکي غریب سړی د 1 کروڑ روپو خبره وکي خلق او بیوقوفه کېنه مړه ته د حیثیت ته دی وګوره د پوزیشن ته دی وګوره ته مس د خبرو مالدار کا غلو خوري آشاتی غریب چې شات خوري غلی تاسو هغه زمانہ کې ګرځي لګیا تاسو پرېدا د خدای په عظیم قهر اخته تاسو به نور خدای ذلیلای نور به تبا کېږي ټول ورځ مړزان لوبوي ټول ورځ چرګان جنگوي ټول ورځ سپیم ساتلی سپی جنگوي انګريزان ولی اسمان سره خبرې کوي او دا غی راکټ سپوږمۍ ته خیږي هغې کې هوش دی ته ولې ذلیل پاتې شوې مړزانو جنګولو ته تاکې جوش دی تاکې جوش دی کم قوم کې چې هوش نو قوم د قوم به تباهي اب خورز نه ګوري دا علی الاعلان واوره علی الاعلان په دې جلسه کې چې کتاسو خپل ژوند په خپل بدل نه او په خپل زندګۍ کې په خپل انقلاب را نه وستو او تاسو د ښې ورځې مخ ولیده که مړم راشئ په قبر مې متیازې وکړئ تاسو به نور خوارېږئ نور به ذلیله کېږئ نور به رسوا کېږئ په اولاد زمون کنټرول نشته په ښځو زمون کنټرول نشته په لوڼو زمون کنټرول نشته خصلت پیغمبري دې ته وایي خصلت پیغمبري خو دې ته وایي چې وانذر عشیرتک الاقربین وایي ټول وانذر عشیرتک الاقربین پیغمبر اول د کور نه شروع زمون کور نظام خراب دی زمون معاشره خراب ده نظام زندگی ټوله پلیته او مرداره ده مونږ به څه ټیک کته وای زما کور وای واعظا چو جلوه به محراب و منبر میں کند واعظا چو جلوہ بمحراب منبر میں کند چو بخلوت میں روندہ کار دیگر میں کند اگا ورځ راته چا وې مونږ ته یو اطلاع راغلی دا چې بجلیګر مولا چې دی ټوله شپه وي سي آر ګوري مامک
माल ठीके वे बिल्कुल ठीक वे कद बिजलीगर मुला कौम द बिजलीगर मुला मालत बिजलीगर मुला नगेर चा पर टोल मुक्तदियान टोल अशपा गुलखरीनो बिजलीगर मुला कलग उसकीनो गुनाहगार न दे कजी न गोरम ओबे गोरम योरस पलित दंड के सोग पाक पाती के देशी पलित दंड के सोग पाक पाती के देशी नुचजा यम उसेगम प पलित दंड के जब पाक संग पाती वाली तासो ख्याल रखे नु अर्ज में दाओ चिदा नूर सचोई दागे वजह दादा चारों वक्ते यो सड़ी तद कोने नुस्तन वहे ना औरत सड़ी बांधी गुजार बिजलीगर मुला समा खबर अनिश्ता सेवा दस्तनुना नो कवि सियार न च खुदा दे रहम की च नूर इलाका रा पूरे उन तड़ी जमाजीजान अर्ज में दाओ चिद मुला पाबंदी दा सद ताजुब खबर न दा मुला बन ओ द दीन हक का निजाम चिकम दे अब चली गोरा द यमन या गवर्नर दे अब्राहनु में दे तपो से चिदा तो मक्का की चिकम काबा दा कोटा वर्ता वही कोटा कौन दे दा शे दे खल्क औरता जी दे बैतुल्लाह शरीफ हुई और खलक ते तवाफ कई और ब्या हुई च जमुंग सवाब की वे दाद यमन खलक दे द पाराल तजी वे ओ सर ऑर्डर हो कुछ यो सड़ेब मक्के तंदजी दिल तवला ज आगा से कोठा जोड़ोम राजई दे जेना तवाफ कई और सवाब बम की बात गवर्नर ऑर्डर हो दो रजों के कोठा तैयार शवा गिलाफ पे उगड़े द ऐलान शो चनन नबाद बा यो सड़े मक्के तनजी राजई बो ददे काबे तवाफ को दामान मख के मौलाना साहब ऐलान को जाकिरीन जी का तुझे पैदाशी दी जिक्रीन खैर कम शे न दे पैदा क्यों जिक्री पैदाश हूं दिस चेष्टा चिन्ह दे पैदा ता गुनाह द चादा गुनाह द चादा गुनाह द मुल्क द कानून दा गुनाह स्ताव जमान दा गुनाह द मुल्क द कानून दा च द मुल्क कानून यौश और कुरान और हदीस ब्या बजता हुआ मचूस दे जिक्री तोब नामा सोक वाली याद द बल सनाम वाली याद द बल सनाम वाली याद द बल सनाम ओगोर गुनाह स्ताव जमानदा गुनाह द मुल्क द कानून दा पटोला दुनिया के दा से मुल्क को खाई चे भैया वक्त पके दरे कानून चली पटोला दुनिया के कानून द मुल्क सही पकार दे च द मुल्क कानून टिक शो और सड़े बपखपल जेटी मजाल दे च सुख स्पेग मेरा का देखो गोरे नन कदम बियरता गल वाली दे जुमात की हाय केराई में वाली वो केराई में चाय आवड़े गरीब मुंजलर आगले ही बेड़ा करके जुमात की मुला आए गड़ाई चाय आवड़ा वही गड़ाई चाय आवड़ा लाउड स्पीकर चाय आवड़ा कालीनी मुसला चाय आवड़ा दशपेराजा दुकान मात शो सामान चाय आवड़ा गल रऊनी वो पुलिस चिवीनी वो परचाय पे वर्कड़ा अदालत तलाड़
هلکه تا کړی چې خبرم نه نو دا حل دی ولې وی جی پولیس والما نو ځکه مې وی چې ما پټ کړی ها لہذا گنجائش کې دیشي چې دې په ضمانت پرې وي پرونی زما کېړای پټی کړی و نن راته بریته تا وی راوته چې سدي وکړه دا دې بیا عالم تاسو خیال را زناکار په ملک کې وګورئ صدر کې روانم صدر روډ باندې جنکو لاس ورک موټر ته ड्राइवर ورته موټر ودرو چې وې درولو نو موٹر تو वाला तो हुई कहाँ जाना है भैया भैया आपने कहाँ जाना है हमने आपके साथ जाना है दन्ना लय टेबल को चले टेबल को नवरतेल चे पीर साहब पीछे बैठे हैं मैं फिर आऊंगा चे मानो पीड़ा से घर का शाट ड्राइवर तक मुझे दादी सो बस आगे किख मन देख रहे जिना को और द मोटर रवान को रस्तो न में सुकु वालो ड्राइवर चे दादी सो को माते वे दाम अंदर तो खुद चे बे पे तकरीर के दा सोक वे कसम पे खुदाए दे पदे सरा को बाजार लगे बोले गलत है बाजार लगे दले दे इस्मत फरोश है सीरत तैयबा सुनने वालों इसका इलाज करो सीरत तैयबा दे इलाज बाजार लगे दले दा इस्मत फरोश है होटल के शपका और चचवाड़े दस्ते बराजी कीगी बच अंजाम पता दस मुल्क सही पचा की चिपहिस गुना पाबंदी नहीं डमे गड़े दो गोरा पैसमले की बिल पास शवे जो डमे गड़े दो बंद बंद जी डेर खत चे बंदी के बंदी अलगड में बंदी खमात हो गोरे यवाज डमी गुनाह करेगा चा गरीब बन गड़ी दादा बैंड मखे तो चे दालकान गड़ी यवाज अडमा गुनाहगार दा तासु ख्याल रख यवाज दाओ गोरे नो अर्ज में दाओ चे जमुन दामल ताजिबा उन्दे शो यो दो कसो जगड़ा वा चे खुदाई लोई दे और रसूल लोई दे यो जड़े बुढ़ाई खजे तराल वे त्रोरे जमाओ दे जगड़ा दे वही चे खुदाई लोई दे उजवेम चे रसूल लोई नु तम पोई कागे वर्तेल स्तासु द्वारो दे खुदाई बे खुबास जमुन खुद से खजम आना वा पे ख्वाह जनेब के खुदाई उन रसूलो ओ यो शाह दौला हो यो शाह मंसूरो उस्तासु देने वे जमाने पे के खुदाई हमरा पैदा को रसूल मुमरा पे तो ख्वाब जायज और नाजायज द खुदा द रसूल कारो उस जायज और नाजायज द इंसान लाज़मी के इंसान हुए जिदा जायज दी कागो हुए च नाजायज दी जबाजिदान उम्मल द इस्मत फरोशाई डीपू दे बिया मौजूदा वक्त के दी यो खजा दमा वले पातिशी वले पजूरी उन्नीस है और यो सड़ी तय पर निकाह करा ठीक था यो तय पर निकाह करा अब अखलास तो दे पदे इस्लामी ममलकत के दमा वली तो बालाखाना के दे वली नास्ता है गड़े दूल दे वली इस्लाम को पदग नाराजी चे द टीवी दमोता दासी लुपटे और पसर का चागे की नूर लचक पैदा है नन खुस्ता द मुल्क तहजीब चे दे द टीवी पर्दा दा द मुल्क तहजीब दागे पे पर्दा चे कम लिबास द खजो गोरी अगर लिबास जमुन खजो जोड़ करे कम लिबास द अलकान गोरी अगर लिबास जमुन अलकान जमुन मुल्क
तहजीब मोहम्मदी खुशता ना, तहजीब मोहम्मदी खुशता ना, तासु ख्याल रख। नजमा अजीजानो अर्ज दाओ मत गोरी मत मुंह टोल लेवनी रमत मुंह हुई हम तो दीवाने हैं, खुदा तुमको भी दीवाना करे। हम तो दीवाने हैं, खुदा तुमको भी दीवाना करे। अर्ज में दाओ अजीजानो, चाब रहा ऐलानुक जनबजी हुक्म हाकिम मर्ग मफाजात खलक नतल दमकी यौ सड़े तले दे यमन था, दमकी यौ सड़े वे खा अगा काबा चिकमा तो मक्का के जमा द खुदाए पे हुक्म जोड़ा दा दागे मुकाबला के अबरहा ता यौ काबा जोड़ा करे दा वल्लाह का तरगे रोटायो खुरम चे तरसो पोरे में दखपल खुदाए द काबे बदल लिया। नारे तकबीर। मक्की कुल में दासी कीगी चे जमा द खुदाए द काबे बदल में तरसोनी अगस्ते रोटाए बना खुरम। नंदा जज्बा सोक लरी पड़के तासो आए पैमान क़िबला अव्वल द मुसलमानानो, क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस शल काल औशुद यहूदो पर कब्जा केदा, शल काल द यहूदो पर कब्जा केदा। मुसलमान चरता खूबम लिदले दे चे जमा द खुदाए काबा द यहूदो पर कब्जा के वाले दा लिदलेम दे पैमान हुए द सिकानो जुमात दरबार साहब बे वर्तवे द इंदिरा गांधी पे वक्त के फौज कशी पे उछवा और सिकान पे के मड़शवा यो म्याश के सिकानो दनना दनना दखपल जुमात बदल वागस्ता यो म्याश और द 80 करोड़ दुनिया वजीर आजम है बोलना बोलना तनन एक अरब तो दुनिया के और दुमरा गुंदे इसराइल दी ता दखपल खुदाए द काबे बदल तिवान अड दा पुए गयम ना दा माता च सुमरा नास की पे ईमान के पदे पुए गई पदे अड पुए गई ना चिदा बैतुल मुक़द्दस तवयो क़िबला अव्वल तवयो खुदा खबर पता नहीं लगी चरता जुमात बहिनो दा गयो दा खुदा कमकल वे मालिकत नियत च पमुस के तड़े महकम ख्वा के वे इमाम स्तानियत चा पसी वे इमाम पसी वे दे इमाम नियत चा पसी वे मेहराब पसी वे द मेहराब नियत चा पसी वे मक्की मदीने पसी द मक्की मदीने चत नियत चा पसी खुदा पसी दा कमक तासो आई पैमान की दा समरा दी जलसा किनात खपकी गई मां का खपशई दा से खपशई लक जमा प्लार च खपत ले दे कब्र का वही तौहीद तो यह है कि खुदा हश्र में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है। क्या डर है अगर सारी खुदाई हो मुखालिफ, क्या डर है अगर सारी खुदाई हो मुखालिफ, काफी है अगर एक खुदा मेरे लिए है। बस तासो पे खफगान में परवाह नहीं खुदा दे खपा नहीं तासो आए पे ईमान चे दुमरम पोए गई दुमरम चे इमाम पे से 2 रकात उन्हीं से और 2 दर नलाश
او بیا پاسې نو ځان له چې مونځ کې چپ به ولاړې او که قرات به پکې وی په دومره هم پوهېږئ راپاسم در کې یو دومره خبرې کلنکاري کړتې داسې ملکم نیولی په دکانونو چې کېني او بیٹک کې کېني کیا ہویا بھائی کیا ہویا او تریٹ دی تھی صدر ریگن نے کہ پرخ چوڑا دی تھی تو کہنے کہ صدر ریگن دے نال اٹھ کے چلا ہے تسی یہ کہن دے کہ مولانا بجلیگر شہر دے لوگ کے پیچھے ڈرامے کر رہے کیوں میں شہری نہیں ہے میں شہر دے نہیں ہوں لعنت ہوئے اس ملہ تے اور اس آدمی دے ہوتے جڑا شہری تے پٹھان نو علیحدہ علیحدہ سمجھ لعنت ہوئے اس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنے والے سارے جناب رسول اللہ دی روحانی اولاد ہے میں تو ایک کراؤں میں تیری سی وڈا شہری اندر وہ پیدا کر شہری اندر نہیں کنین دی سوئی تنو میں نے لگائی ہے اس تے تو تڑپ نہ پیا بانے کچھ اور بڑھانے میں شہری ہوں زخارے ہیں پختون نے پختون سے پختون خنن کو سریازی میں اخبار کی ویلی دی جزم پختونے مو دا پختانو تاریخ میں بیان کرے مال چے تا پختونے نو زما دا پختونا توبہ چے تا پختونے نو ما دا نن دا پختونا توبہ ویستا کہ دا پختون داسی لکا کو سریازی چلے ما زما تے توبہ زما عزیزانو عرض داو منگا و تاسو ٹول دا سردار کونین خاک پائی اور ایمان امداد ہے اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں مجھ کو بخش دیا تخت سلیمان اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں مجھ کو بخش دیا تخت سلیمان واللہ العظیم چہ دا مدینے د کوسې د سپو د خپو خاورې د چا سترګو ته نصیب شي دې کې جنت دې کې جنت تکبیر شان رسالت دغه عقیده د علماء دیوبند د مدینه د روضه اقدس خاورې ګردا هغه شیخ الهند په رنجو کی مکس کڑی وے پسترگو کی بے چولے چی دین بہترین دوائی بل سکی دیش دا مدینہ منورے خجورے داغے گٹ کی میدہ کڑو پا دوائی کی واچول چی دین آلہ دوائی بل سکی دیش دا علماء دیوبند ایمان دا رسول اللہ شان شیخ سادی پیو ٹکی کی ویلے او دغا دا علماء دیوبند ایمان دے چے بعدس خدا بزرگ توی قصہ مختصر اللہ نہ لان دے او دا ٹول کائنات دا پاسا دغا مقام دے دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس چمراو دا انچی ٹیپ جبریل سرم نو چے شان رسول ناب کی چے چمرا دے دا انچی ٹیپ اگر دم روا چی جبریل با ورطا یورز مخامخ ناستو او ورطا دا سکتا ورطا وی آفاقها گردید ام مہر بطال ورزید ام آفاقها گردید ام مہر بطال ورزید ام بسیار خوبان دید ام لیکن تو چیزیں دیگری آفاقہا گردید ام مہر بطال ورزید ام بسیار خوبان دید ام لیکن تو چیزیں دیگری جبریل علیہ السلام ورتوئی و یا رسول اللہ یو لک سلیر زر محبوبان میں ولید او پا خدا قسم
بسیار خوبان دیدم لیکن تو چیزیں دیگری ته په کلا بل شي هغه شان چې د کوم شان متعلق خدای ویلی دي چې ان الله وملائکته یصلون علی النبی الله دا ټول ملائکه سلام لیږي په محمد رسول الله باندې الله کوم شان باندې چې الله او د کائنات ټول ملائکه سلام لیږي آشان به څومره زوته پیجندې بیا امام غزالی لیکلی چې ارا ورځ او یا زرا ملائکه روضه اقدس باندې سلام کولو ترازی ارا ورځ نن چې کوم ملائکه سلام لراشي تر قیامت به بیا د دوی نمبر ناراضي شان ورشاه کشمیری رحمت الله علیه د دارالعلوم دیوبند صدر مدرس چې د هندوستان علماء باغ تک کتبخانه ناطق وي طالبانو ته تپوسو کو چې یا رسول الله حضرت شیخ ما قولك في علم غیب رسول الله صلی الله علیه د پیغمبر د علم متعلق تاسو وایي هغه وایي که په شریعت کې چا استفتاء وکړه نو هغه فتوا به ورکوم چې کومه قرآن ویلې ده او که په عشق کې ما نه د رسول د علم متعلق چا فتوا وغوښته نو هغه فتوا به ورکوم چې کومه قصیده برده والا وي ومن علومك علم اللوح والقلم اے پیغمبره ستا په علمونو کې لوح قلم من د پاره د تبعیض لوح قلم پکې یو جز د ستا د علم قرآن عمر عظیم علم په دې کائنات کې بل څه کې دی چې خدای پاک جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو خیال راغی نو زما عرض دا عزیزانو چې دا ټولې خبرې ابستی سردار کونین صلی الله علیه وسلم دا ډېر لوی شان دا ډېر لوی شان د دنه بغیر به بیړي جوړیږي نه د دنه بغیر که یو لک کاله یو سړی الله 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 وی او محمد رسول الله نه ویلی د جنت بوی په حرام دا مذهب دی د علماء دیوبند زما عزیزانو عرض داو چې ابرهه هغه مکی او تر ګرځي چې کیږي بس چې ما د خپل خدای د کعبه بدل نه اغسته د شپې څوکیدار چرته تلو د ورمنډه کړي دا پکې ډکی متیازي څوکیدار چراغ چاله کده د ابرهه په کعبه کې متیازي چا کړي بیړه غر خیر سی ای ڈی والا ہوتا اله سړی پیدا کړي سی آئی اے او انټيليجنس او دا ورپسې ګرځي بوټي سړی راوېست چې راوېستو نو ویجی داد وداد الک ولې دا کار کړی ویجی الحمدلله سدي چې خو خدما سره وکا ما د خپل خدای د کعبه بدل واغستو او استستا خو خدا وینو دا کار دی ولی پکې وکړو وی ما کته تا په دې د کعبه نامې خدانو ما پکې غل کول چې په ما سکیږي کنه کیږي خو ابرهه په دې کې هیڅ نشتا ورانه کا وی ول استاد مکه کعبه وی هغه ته چې څوک کاغو غوري سره غورځي سر کپر او خوري خپل چې هغه کعبه ته څوک کاغو غوري ابرهه خو گورنر فوجیانو د عبد المطلب خان نیول عبد المطلب ورغه صاحب ستا فوجیانو زما خان نیولی ورته زه د کعبه ورانو لراغلم د دې تپوس نه کوي او د خانو تپوس تراله ویجی چې د کوم شي مالک زېما داغه تپوس ز کوم چې د کوم شي مالک خدای دې تپوس پويګا خدای پوي وخا ورکې د تو خان اتیان مخ کې او فوج ورپسې او په کعبه ور مخامخ چې ور مخامخ کې سړی نو مولیان نو چې جلسه کړي وې چغېواله وې جلوس راويسته وې چالا کعبه ورانی گیت نو
اوس خو جمعات ورانیږي چرته نو جلوس براو بس شور بواچه مليان به تقریرونه شروع کی چاله لکا الته مولا نه بجلیګر مولاو نه چینیوټي مولاناو نه پکې قریشي صاحب نه پکې هاشمي صاحب یو نو اوس بچ کی او اتیان او فوج دې د مقابله به څوک کوي وکړه ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ابابیل رال ہوائی بمباری شوروش څنګه بمباری دا مارغان دو کانی پنجو کې یو مخوکک یو مارغ سره درې بمد رال چراوی غرزول داتی پا دملا چکانے را غرزی کی پاس نوڑو کے سورے اولاندے پکے دم را غارو دا سڑی چی پا دیزے را غرزی کی لاندے سیبا دم را سورے پکیوش نرا غدے چی منڈے ہوئی جو بیڑا ہے سوشو منگ دے ملکم سینس دانان وہی چے عقل دان نمانی چے دمرا کانے دمرا سپیڈ کے راشی ہو داسی سوریو کی ہو داسی چلوشی مالاو تو خواول ما تا پا دے خپل ملک کی عقل خوایا دا عقل خبر دے عقل من قوم کی تا سر یوزے چے کم ملکون آزاد شویو ننغی اسمان چیلنج کئی لگیا دے تو چکل نازادے نو اوے اسمان کے لان دے راغلے نو مرز لو بول دے شورو چرگان جنگول دے شورو کابلائی نبارو گو رئی دے بائسکوپونو سرا یعنی دغسی ارتس پیگمی بینی ولیو پدا دکانونو بناستی کله به یو بوت دا لکه څه چل دی سیلاب دی اوس څه په قهر د پروردګار اخته یو بدبخت خو په دې کې څه دي تاسو وګورئ د کابلۍ په دې خوله کې او خفه په دې ما چې منز بیګا لگا هرگز نه نالم منز بیگا لگا ہرگز نہ نالم کہ بامل ہر چی کرداشنا کرد دیو خان او د نواب زوی بپکی انگورے کل ہم پکی دا د سوٹ مارے زامن ناس دا خوار گنتی او بلچو والا مین دی او خوین دی پردی جامو وینزلو والا اگا پیسی چو گٹی ندوی دا سنیما مخیطا پیچیز کی او دا سنیما ٹکٹ پی لاکلا شور واچی وی ٹکٹ پا بلیک شو بعض خبا اسکوپونا چی دی خطول دی خراب پا کے لاکم یاو دی پا بلیک پا کی ٹکٹ خرچ زما عزیزان د کم قوم حشر کې دای قوم د خیورت تصور مکه انتظار کوي د دې چې خدای خبر چې مون الله کم قهر لا ساتلیو او په کم قسم لپیټ کې برازو طوفان برازي زلزلې برازي قحط برازي ایتھوپیا وګوره قحط پکې راغلی دی ماشومان په غیږو کې په مور چکونه لګئی چې سو خورم قاق څنګه 5 کالونه باران پکې نشتا نور ملکونه لګیا دي روټۍ
اوړه او سامانونه ورلېږي په بار ملک چرته پوره کیږي چې خدای په خپله مهرباني نه دا قحط په تاسو نشي راوستی نو په دې پوه نه یم چې مونږ بغاوت هم انتها ته ورسېد زمونږ پېښور وګوره ډېر د حیا ملکو ډېر د غیرت ملکو خاص کر صوبه سرحد کې چې کوم غیرت او حیا او شرم او ابرو وه داسې په ټوله دنیا کې چرته نه وه نن د هغې ملک نه وګوره سال جوړ لنډ وګوره دا د امریکني دا بنینونه او دا کپڑے دا سو ګوره لکه چرګې لاندې چې 40 بچي پیدا شي او په ډیران ګورې به دغه وکړي هر ډیري ته چې ګورې ښځې به پې دغه مړې گئی نه په بنینو په کپړو اغستو مړې گئی نه کپڑے خو دومره پکار دي چې بس وخت په ټیله شي نو ټوله ورځ کلونه وشو کلونه چې نه زمونږ کپڑے پوره کیږي نه زمونږ بنینونه پوره کیږي نه زمونږ پیزار پوره کیږي کلونه غم خو یوازې د کپړو نه دی غم خو به نوري کپړه به د دومره اغوستي چې وخت په ټیله شي غم به د دین کې تاسو وګوره دا خپل ملک بم چرې په اسلام په جړا لیدلی نه وي ایس ډله یو جلوس بم چرته دا نه لیدلی چې نن په اسلام جاړو چې هغه دین چې د محمد رسول الله په وینو پاللی شوی و هغه دین چې د صحابو په وینو هغه دین چې د امام حسین په وینو پاللی شوی و هغه دین چې د علي اکبر په وینو او د شاه قاسم د ړومبی شپې د ناوې په پرېښودو پاللی شوی و هغه دین نن په ملک کې څه جوړېږي لګیا دی دا غم چا وکړو خو بس برافات ته حلوا ده او کیر دی او شربت دی اخرا وسټاو لاس اوچت کو د ښځو کار دی ویله په بدیره باندې ارواګانې ناستې دي لاس اوچت کوي چې دا والي او یوي په بنیره له الواګانې الوا ده که ارواګانې کوم ځای کیني خدای هم سټاو بس روح خو دوه ځایه دي یا علیین دی یا سجین دی لاړو بیا بنیرو ته نه راځي دا هغه قمقل دي لکه ما ته یو ورځې د شب قدر شپه وه خلق خیراتونه کوي یو راغی ما ته وایي چې یاره آج کے پکانا بکار ہے مولوی صاحب صدر کے زب بجلی گھر کے امام مال سارے میتا پیچھے حلوے آیا ہو سن تے انہوں نے منہ پھکے ہو سن نا تو انج کر کے ایک سیر گوشت لے کے تے انہوں خوب ٹماٹر تے سبز مرچاں وچ باغ دے بھن کے تے لیا کہ تیرے مردیاں دے منہ جڑے ہو سلوٹ ہو اگر اشتیا بیگا لڈونگا ڈا کراؤ سار مانا تپوس کئی چې مولوی صاحب راتی ہو گوشت کچھ اچھا ہے مال گوشت نو تا چھوڑ پیو تیرے نو میں نے خواب ہی دیکھا بڑا خوش کہ یارا کتنے دنے سے میں حلوے کھانا منہ بڑا پھکا ہے آج تنے بڑی مہربانی دا قوم ترو سپوری دام نہ دے پوئی نہ خزی پوئی دی اور نہ سڑی پوئی عزیزانو سائنس پورے میں وی چیز منگ ملک کے سائنس کم زید سائنس خود آگا چاو آیا چکم قوم کے جوش نشتا و ہوش پکے دے قوم کے سائنس آیا سائنسدان داسی داسی زی داسی داسی اس دا خبرم دیری کی گی خدا شتاو نشتاو دین شتاو نشتاو مذہب شتاو نشتاو مالدار سب ٹھیک شی چی دا مل قانون ٹھیک شی دار سب ٹھیک شی یو پادری سوالو کو تو یو مولا زتا سرلان دی او خپی پاس وڑندوم او در تویم چی خدا شتا که نشتا تو گوره چی تیوی چی شتا که نشتا یو ترک سر
زتانه ټوله نشاو باسم کنه دا په دې بازارونو کې دا کوم داسې ګرځي کنه دا د یو تړک او چې تړک شي په دې وګت څو شوي سمزا کمکل بچیا کوک ولې زی تاله د سړیتوب چل نه درځي ما ستاسو ایمان لیدلی نه دی د سن 65 په بمبارۍ کې اوے تو کدھر گیا ہے جی میں سواد گیا ہے کیوں وہ چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے جو غرم بوندے تو ساری دنیا نو تباہ کر ماتا سپی جنم نا لاڑا غا خلق چاہتو پولا بے سینی نیوے خلق نظم عزیزانو عرض میں داو چه مالتا سینس ملیان سینس نہ منی ہولی نہ منی مولانا لوی سینس دان خو بل څوک شته نه ټول قرآن سینس کے په دې کائنات کې فکر تدبر او تفکر قرآن ویلی دی پکې کواو عجائبات تیرا و بس عقل چې پکې جوړ کړی دی د بجلی دا څوک نه مني خو زه یم چې پکې ته جوړ کا کنه نو خپه په دې ما چې غول امریکا وکړي او تیزونه پې تاسو اچوئ زه یم تاسو تورزن شئ جیپ امریکې پاټ سرولیږي او ډیبری پې ته ټیټ کې وایي دا پاکستان یې سمبل دی دا پاکستان لا جیپ کم ځای کې ته د جیپونو جوړولو قابل یې تا دوایانې وګوره ستا کپړې وګوره پل ملک کې د کپړې جوړیږي پاټ سے د کم ځای نه راځي او بیا د بار ملک کپړو نرخ هم وګوره ستا د ملک د کپړو نرخ هم وګوره تا جوړې کړي دیسی کپړې 25 روپے ګز د بار ملک د کپړو نرخ هم ستا گز بر دے 25 روپے گز داغی 2 گز بر دے 20 روپے گز دیتا مو نظم عزیزانو عرض داو جدا ملک پا منگ پا خپلا جوڑاو دا ملک دشمن دا دا خدایم دشمنی او دا رسولم دشمنی پا دے خبرہ پوئی گئی دوی سر سٹیمپ دے چھے قابل اعتراض تقریر کرنے سے کیس درج کر کے تفتیش شروع ہو گئی کس چیز کی تفتیش بجلی گر ملا قابل اعتراض کر دیں میں نے کری قابل اعتراض کر دیں مقصد نہیں دیئے وہ قابل اعتراض خبرہ کون نا زخو ڈاکٹر ہے ما سر گوڑا و چینی نشتا کونین استندا ارسوک چرازی وهم بیم ورطا پا کناٹی کے لاس کے درد کئی قابل اعتراض خود زیم نظر ڈاکٹر ہے تو ماں کسو کے اعتراض کی جستن دے والے دے سڑی توالا دا وہ بے وقوف یہ بکا نمی بھائی پا ڈاکٹر سنگ اعتراض کے بیڑا دے غر کرتا بیستنی نہ جوڑے گی نا پا ڈاکٹر سنگ اعتراض تو خود ڈاکٹر قابل اعتراض خبر زنکو رحمان سا عجیبہ شعر رحمان بابا وہی ویزی او دم داستا دا غم بے غم نیمان بے غم ستا دا ذکر فکر یو دم نیمان ہر زیارت لرا چزم امراد میں تے زائر دا بودخانی یو حرم نیمان تو آیا چی دا ملا خوشحالی چی ٹول پاکستان کے اسلام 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 و دین و مذہب مذہبی ملا با پا دے خوشحالی گی او کچی ٹول پاکستان بی دینی ملا با پا دے خوشحالی گی تاسو آئی پا ایمان زمان خوشحالی اگر دادا چی دا ملک دا عدالتون و قانون دے قرآن و حدیث شی عرص بٹک شی واللہ کا غلو گورے پسواد کے بدغلا نامہ ولی چانش واغستے زکا چے قانون سخت ہو پدیر کے بدغلا سرزر پلاس کے گرزوا زکا چے قانون سخت ہو پچترال کے ولی داسی ہو زکا چے قانون سخت ہو پاکستان کے قدم بیر تغل ولی دے زکا چے قانون نرم
قدم بیرته زناکار ولې دی ځکه چې قانون نرم قدم بیرته شرابي ولې دی ځکه چې قانون نرم اوس بل لعنت راوته هیروین د مولا بچی تباه شو د پیرانو بچی تباه شو د سیدانو بچی تباه شو د عوامو بچی تباه شو دا پودر چې راوته ٹھیک ده د ملک یو څو کسو مالداره کېدو د پاره د قوم بچی تباه شو ان قریب جنکو هم په شروع کړی دا ورشي اسپیټالونه او پاگلخانه ډکې شوې د هلکانو نه چې پولیس نیسي او اسپیټالونو ته بوزي او ګولۍ اوستنې چې روزي بیا په شروع د قوم بچی تباه شو دا رکاول زما کار خو نه زه رکاول شي پرون یو مړ دی په جیل کې واورئ دا عجیبه درته په جیل کې چې مړ دی په درېیمه ورځ چغې شوې چې هله په قبر کې ټوپونه وي ټوپونه وي څنګه ټوپونه وي وی درزار پکې کېږي نو په سړک به چېرته لاری موټر تېرېده نو هغې سره خو سړک خوځي چې خوځي ویل هغه دی وخوځېدو وایي چې زه ژوندی یم او مې باسئ الله عزیزانو خلقو چانه تپوس نه دی کړی ما پسې رالم مال پام کوئ بیړم غرقه چې ویې نه باسئ ختم دی هغه غرق دی چې ورپسې تللی دي چې نه ټوپونه وایي پکې چې را پرانیستو چې ړومبی خښتی تې لرې که دا مچان داسې یو بهیر ترې راوت او داسې بوی چې خلق یې لیوني کول دا پرونی خبر زما عزیزانو عرض مې دا و د قوم بچی تباه کیږي لګیا دی خدای ته وګورئ چا چې د دې ایجاد کړی دی او د دې بنیاد چا سره دی راویني صحیح سرمنې ته وباسئ بیړي ولا تباه کړي ټول ملک تباه اول خو مونږ دا وایي چې زه امریکې ته وړي خدای دې امریکا غرقه کړي نو اوس مونږ بل له کوی کنستو په خپله پکې وغورځي زمونږ بیړي تباه کیږي دا داسې لعنتي نشه ده والله چې د هېڅ نیک او د بد اولاد ته بچ ما په دې خبرو پوهېږئ خدای ته وګورئ یو نوجوان طبقې خدای ته وګورئ دې لعنت باندې اخته نه شئ تباه به شئ غرق به شئ مور بم او پلار بم سرونه شوکئ او علاج بم بیا نه کړي دا دومره عظیم لعنت په دې ملک کې وګوره امریکا پیسې را لیږي چې دا بلا بند کړي پیسې مونږه داسې لګي چاته رسي نه زمونږ نه کېږي نو تاسو له څه درکړو وای چاله ورشم چې وجاړما چاله ورشم چې وجاړما تینا دین اسلام غواړما چاته جاړې چاته فریاد کې چاته سوی لیونی دی دماغ خراب زه ٹھیک گورو با چې چاته وایي دنگل بے نظیر ہے خدا جانے جیت کس کی تقدیر مولی غلام احمد بے اللہ اور تمہاری لڑائی ہے میں بھی تماشا دیکھتا ہوں کہ کون جیت الله یو څه وایي او موږ بل څه کوو رسول یو څه وایي او موږ بل څه کوو ګورو چې ګټه به د چا کې عزیزانو ساينس مونږ ملک کې کوي خو ډېر به ښه وی کاش چې نن مونږ جازونه جوړولی شوی کاش چې نن مونږ توپې جوړولی شوی کاش چې نن مونږ ټینکونه جوړولی شوی کاش مونږ د دې قابل وی مونږ د دې اهل وی مونږ نن اټم بمې جوړولی شوی مونږ نن هایډروجن بمې جوړولی شوی کاش چې مونږه ساينس ماسټر دی دا ام ونې لاندې ولاړ دی هلکانو ته وایي راشئ که نه دا د خدای بله غلطي درته دا وګوره دا د ام ونه لویه ده میوه یې وړه ده پیټه کدو ونه وړه ده میوه یې لویه عقل دا وایي چې دا میوه دلته وی او دا میوه دلته عقل دا
هغه خاص یو شي نامې په دې سر راوغورځو یا الله توبه هلکانو ولې پروفیسر صاحب ولې وی بس خدای چې څه کړي ښې کړي چل څه وشو وی دا که اوس پیټه کدو دلته ځوړند وی او په ما راغورځېدلی دا زمونږ ساینس تاسو به راشئ جومات کې یو مور مړی پلار مړی ملا به مولوي صاحب ساینس منې دا وایي ساینس څه ته وایي او دا پکي لاندې ناست نه ګوره اوسپنې چلیږي او خدای خبر پوهېږي کمکل ساینس نہیں مانتے کون نہیں مانتا میں مننا ہوں میں تنو سائنسدان بن کے مننا تنو ترقی یافتہ بن کے دیکھنا امریکی راکٹ سپوږمۍ ته رسیدل او جی تاسو نه مانئ چې سپوږمۍ ته رسیدل نه زه نه منم او چې څنګه نه منئ راشه کښېنه دلته کېده په دې قرآن لاس چې تا راکټ لیدلی چې سپوږمۍ ته تللی کېده وایي نه جي ما خو نه دی لیدلی خو اخبارونو کې راځي مال اخبار ډېر لوی کتاب دی او که قرآن لوی کتاب وایي نه جي قرآن لوی کتاب مال قرآن ویلی دی سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام پاک دے غزار چې چا د سترګو پر رب کې سردار کونین اسمانونو ته بوت د اسمانونو سیل ته لیلن تنوین د تقلیل د پاره دی د سترګو پر رب د دې نامه نه علی څوک چې چندو پار تللی دی او اسمانه پار تللی دی سدرت المنتهى نه پار تللی دی لا مکان نه پار تللی دی د هغې نوم نه علی او د امریکې راکټ چې اخبار کې راغلی دي 14,000 میل درې هغې وظیفې کوئ لګیا په دې خبرو پوهېږئ عقل وکړئ که امریکې راکټ سپوږمۍ چې څومره ځمکې نه لرې ده دومره اول اسمان نه رالاندې ده دې ځای پورې د امریکې جهاز لاړو دا څه تعجب نه دی تعجب دا دی چې زما آقا او مولا جناب محمد رسول الله آسمانونو ته لاړو او د الله په دیدار مشرف تاسو خیال راغی د دې نوم نه علی او د امریکې زه تا ساینسدان جوړول غواړم تا انجینیر غواړم تا یو قابل تعریف هستی غواړم چې ستا ملا تړلې وي او ته انجینیر یې ته بندونه جوړولی شې تاسو وګورئ د ورسک دیم انګریزانو به جوړولو نو زمونږ دا بیړۍ چې دي دوی به داسې پړسېدلي لکه د چونډخانو پراته او هغې انګریزان به په دریاب کې غوپې والي او بندونه به یې تاسو د دې اهل یې چې ته د ورسک بند تا ولې نه تړلو چې د انګلینډ انګریزان ورپسې راتلل د توربېلې بند ته ولې نه تړې چې د انګلینډ انګریزان ورپسې راغلي دي او انګریزان هغه بند تړي تا باندې څه بلا شوی تاسو خیال راغی عرض مې دا و زه تا هغه ټاپ ته رسېده غواړم چې ته د نورو قومونو نه بېنیاز دا به هله کېږي چې تا سره سوچ وي تا سره فکر وي ته څه ځان جوړول غواړې زمونږ د سکولونو د تعلیم حالت وګوره هلکان سبق نه وایي ټیوشن یې کوه سبق نه یادوي امتحان چې ورکي استادانو پسې به ګرځي چې چېرته پرچې تلي دي چې بیا که چېرته نقل کوي او ویې نیسي بیا په بډه تماچه یا چاکو ورسره یي پې سړی م وهي چې زه د نقل پورې ولې ونه تعلیم جنازه وتې زمونږ د ملک نه د دنیا او د مذهب دواړو تعلیمونو جنازه ووته تاسو ته چې ګوري زمونږ مذهبي طالبان هم سبق نه وایي ایم چې ګوري یا به غونډس کې کوي په وزیر باغ خاص کر دا چترالیان چې ګوري دوی به هلته غونډس کې کوي تاسو خیال راغی هلکه غونډس کو نه څه غواړئ کم وخت ښه د هلکان به ګورې دومره غرې ډوګې به یې پیدا کړي
Què ve? Match. Man of the match. Man of the match. शर्मेंदर मैन ऑफ द मैच. मैन ऑफ द मैच कौन बन गया थे? तिजुना चौका चाहिए चौक मैन ऑफ द मैच. खबिया गुंडस के तो गोरा दी जिनकई वर्ता दूरबीन लगोले जंग अखबार द लाहौर गोरे दगी दा मनसफा जिनको वर्ता दूरबीन लगोले दा सिकोरी दा प्रदी लवंडान प्रदी संडागान हम जिनके वर्ता दूरबीन लगोले गोरी ची دا ملک دی دا مونږ خلک دیکھو کرکټ ګټل ډیره توره ده او که بیت المقدس ګټل ډیره توره ده خبرو کرکټ ګټل ډیره توره ده او که بنگال بیا را واپس کول ډیره لویه توره ده کرکټ ګټل توره ده که دیلی ګټل توره ده توره دا ده مون په قهر اخته سار نواله تر ماښامه ښځې او نر چې ورته ناست دي ها پلاني وګټله که نه ها بس خبره خلاصه زما عزیزانو لږ عقل وکئ هوش وکئ سوچ وکئ تاسو پوه شوئ خبره مې دې پورې چړلې وه چې د دې دین حفاظت الله که ملیان نہیں مسلمان یو نہیں نو اللہ پا مارغانم اتیان او فوجیان کل ہم فجعلہم کعصف مأکول اللہ وی ما دا سکرا لکه د غویانو پخپو کی چی گیا پیمال شی کم کانے چی د ابرہا دا پارا مارغرہ اوڑے کم بم چی پدے با ابرہا اولم ابرہا منڈے منڈے یمن تا جلالو بادشاہ ویسے چلو شو وی جس مارغان غندرالو بس غرد سے غرق ویل مارغانو سنگا غرق دا مارغا ورطا پاس پروشندان کے ناس آبا میں نیولی چیتا دا حال دا تیر کا تام نپرے چیتا دا سیو کده وی جی دا مارغان دی پچاگا دا سیو کده بس مارغا راگا دا برها پا دے سر امکانے روا چلو لاندے پا کے دمرا غار جوڑ کو دا بادشاہ پغیق کے فنار و سقر تعجب مکوائے دا دی دین حفاظت با اللہ بہر قیمت کئی کمون ٹول ختم شو اللہ دا حفاظت دا مارغانونا دا ہوانا غستیش اقرا بسم ربک الذی خلق اب انشاءاللہ دے جلسوں کے زما بلزے چرتا نمبری بیا بستاسو پا مخکشی نن پدے اکتفاو کئی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعاو اللہم اعز الاسلام والمسلمین دعاو کئی چا اللہ پاک دا افغانستان دا مسلمانانو ملا مضبوط کی او خدای پاک روس تباہ و برباد کی ٹول کفار خدای تباہ کی مسلمانانو لا اللہ اتفاق و اتحاد ورکی پا اخلاص دعاو کئی چی یا اللہ دا پاکستان قانون قرآن کی دا پاکستان قانون حدیث دا جناب محمد رسول اللہ کی خدا زمون پا جون مونگ تدخپل مل قانون قرآن و حدیث و خیا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح اتباع زمون نصیب و فرمایا خدا زمون دا نوجوان طبقہ پروردگارا دوی نا دا دین کار واخلے خدا زمون خویند و میند تا ہدایت دنے کہو کے یا اللہ زمون بچو تا ہدایت دنے کہو کے خدا دا ظالمانونا مفسدانونا اشرارونا کفارونا پخپلا امن امان کے وسات خدایا دا سمر خلق چی دے جلسے تراغلی دی دا دے ٹول شری مقاصد پورا کے خدایا تقصیرات معاف کے سبا جلسبا انشاءاللہ پا چوک بالا مانائی کیوی او انشاءاللہ تاسو باغیتم تشریف روڑی دیر پا اخلاص او دیر پا مینا وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ